اے همدرده خر ته که خبرې دی اے همدرده خر ته که خبرې دی او ټولې ملغلرې شي نو څه به شي او دغه شعرونه ضمیر خان ضمیر ته یې ډالۍ وي چې داسې په چل خبرې ځکه کوي داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي زه یې په داسې مرګ وجلی یم مارغان مې هم له غوښې کرکه کوي والي ستاسو دغه مینه د ټول سوات وضاحت کوي چې بالکل د سوات خلکه میلمه دوست خلکه دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چې مینوالو حمید الرحمن همدرد سره د زیت الرحمن اجز صاحب نن په د ګبنجبې نه تاسو ته مخاطب یو دوی سره ملګري علي اکبر او سیال اکبر صاحب دوی سره هم راغلي دي ټولو ته یو ځل بیا هرکلی وایم بیا هرکلی وایم الله بیا راوله خوشې چې خبرې شي نه څه به شي سر کې که یې ښکرې شي نه څه به شي وي چې ګیدړان نه منظري ته به وي چې ګیدړان نه منظري ته به او زر که یې لښکرې شي نه څه به شي مننه او خوند د ژوندانه دی په ډغرو کې خوند د ژوندانه دی په ډغرو کې او ژوند چې بې ډغرې شي نه څه به شي مننه جي باز که څه مستي کړي د وزر په زور باز که څه مستي کړي د وزر په زور ماتې چې وزرې شي نه څه به شي زبردست مننه جي او یا ترې غلی کېنه یا ترې لرې شه یا ترې غلی کېنه یا ترې لرې شه او ښځې چې له ډرې شي نه څه به شي او ځان ته دروازې د حیا پورې که ځان ته دروازې د حیا پورې که او دغه ور چې لرې شي نه څه به شي مننه ځان ته دروازې د حیا پورې که او دغه ور چې لرې شي نه څه به شي مخته یې څه په دا ډول ده چې ای همدرده خر ته که خبرې دی ای همدرده خر ته که خبرې دی او ټولې ملغلرې شي نه څه به شي مننه د خپلو ماته ګوړو شعرونو نه د پروګرام باقاعده پیل کول غواړم زیت الرحمن حجت صاحب په سوات کې یو معمولي ځای ګبنجبې ته راغلی دې باره کې ورڅه خیال دی شروع کوم په نامه د خدای چې بهونکي او مهربانه دی ځان دپاره ډېر زیات فخر په ځان باندې کومه چې په مشال ټي وي کې په دویم ځل تاسو سره ناستې کومه ستاسو د مشال ټیم د آصف ورور ډېره زیاته مننه کوو چې موږ مو دغه ناستې قابل وګڼو زموږ ملګری دی علي اکبر دی او سیال اکبر دی زموږ تر څنګه ولاړ دي د دوی هم ډېره زیاته مننه کوم نو زه چې د ګبنجبې په حیث باندې خبرې کوم نو نور مخکې د ډیوې څه حیثیت نشته بالکل او حقیقت دی چې فبأي آلاء ربکما تکذبان نو موږ به د الله پاک د کم نعمت شکریا ادا کوو لکه دا ګبنجبه دا ښایستونه دا نزاکت دا یخې هواګانې داسې موسم دی چې په کلو کې هلکه د ګرمۍ د لاسه ایرکنډیشن باندې چې ګزاره نه کېږي په ایسي ګانو هم ګزاره نه کېږي او یقین وکړه دلته کې موږ قدرتي ایسي چلیږي قدرتي منظر دی او په هغې کې زموږ یخني وشوه نو ډېر زیات مشکور یم ستاسو په وجه باندې موږ دغه ځای ته راغلو نو اجز صاحب زموږ مینوال ته به څه ډالۍ کول غواړي اوس مینوال خو چونکې خصوصي د سوات چې کوم مینوال دي ستاسو دغه مینه د ټول سوات وضاحت کوي چې بالکل د سوات خلکه میلمه دوست خلکه دی مهمان نواز خلکه دی دغه ملګرو ته او خصوصي مسافرو ته دغه شعرونه ډالۍ وي چې ما له څه داسې تربیت زما ضمیر کړی دی ما د دښمن په جنازه باندې هم ویر کړی دی ما له څه داسې تربیت زما ضمیر کړی دی ما د دښمن په جنازه باندې هم ویر کړی دی خوب مې لیدلی دی چې سوځي لوبټې په اور کې ما یې تپوس د هر مولا نه د تعبیر کړی دی هسې ضمیر خان ضمیر ته به څه ویل غواړئ چې ضمیر خان ضمیر خو زموږ ډېر ښه ملګری دی په ما باندې خپله دانې ډېر زیات ګران دی او ډېر اخلاصمند سړی زه یم چې دغه نننی مرکز هم د ضمیر خان ضمیر په نوم باندې کومه دغه په نوم یې کوو او دغه شعرونه یې ضمیر خان ضمیر مینوالو دا زموږ نننۍ مرکه به د ضمیر خان ضمیر په نوم باندې او هغوی ته د خصوصي ډالۍ او خپله که څه میس انډرسټنډینګ راغلی دی نو هغې په دغه کې به زه د ویډیو په وساطت سره به زه بخښنه غواړم خیر دی او چې بالکل نور خو موږ یو ورونه یو خلک یو نو انشاءالله تعالی چې که ستاسو په اړه کې څه خفګان تاسو هم او که ویستلو کوشش وکړئ نو ښه به وکړئ موږ به ورته وایو همدرد صاحب ضمیر خان ضمیر زما داسې لکه وروره او دغه شعرونه ضمیر خان ضمیر ته یې ډالۍ وي چې داسې په چل خبرې ځکه کوي
داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي زه یې په داسې مرګ وجلی یم مارغان مې هم له غوښې کرکه کوي واه زه یې په داسې مرګ وجلی زه یې په داسې مرګ وجلی یم مارغان مې هم له غوښې کرکه کوي ډېر ښکلی شي زلزله زما د زړه په غرونو شي زلزله زما د زړه په غرونو په ناز خبرې چې نازکه کوي په هر قدم جامې له وینو ساتي په هر قدم جامې له وینو ساتي عجیز مزل په داسې ځمکه کوي ډېر ښکلی مننه او د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې ها د هر طرفه لګي په ګزار لکه د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې پښتون دې پیدا شوی خوار وزار لکه د بیرې او چې کم یو منتخب شي د کیکر په شانتي وي چې کم یو منتخب شي د کیکر په شانتي وي په مونږه منتخب نشو سالار لکه د بیرې چې کم یو منتخب شي د کیکر په شانتي وي په مونږه منتخب نشو سالار لکه د بیرې پښتون یما حالاتو می جوسه ورانه کړي پښتون یم حالاتو می جوسه ورانه کړي وختونو رالو نه کړو سنگار لکه د بیرې او د وخت د ماشومانو گزارونه می زغملي د وخت د ماشومانو گزارونه می زغملي وجود می ټول تغمې د یار لکه د بیرې د وخت د ماشومانو گزارونه می زغملي وجود می ټول تغمې د یار لکه د بیرې چې سورې جوړ کړی دی په سر د امن خوښو چې سورې جوړ کړی دی په سر د امن خوښو عجیز دی بس په دغې ګناهګار لکه د بیرې او دوه درې شیونه نور چې د ژوندون د افسانو نه مې توبه ده د ژوندون د افسانو نه مې توبه ده د ژوندون د افسانو نه مې توبه ده د نصیب د خزانو نه مې توبه ده ته چې وایې زه درځم او بیا را نشي ستا د دغه بهانو نه مې توبه ده ته چې وایې زه درځم او بیا را نشي ستا د دغې بهانو نه مې توبه ده چې د غم نشه نه کړي عجیزه د ساقي د میخانو نه مې توبه ده وارې بیا یاره همدرد صاحب ستاسو د مشال ټي وي یوه نړۍ مننه کومه جی مینوالو دا و زیتو الرحمن اجز صاحب څوک چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی چې تاسو ته خوندور نوي شعرونه واورېدل هم دې سره موږ ټولو ملګرو ته اجازت ورکوئ ښاد آباد او بریالي اوسئ